او آدم علیہ السلام او حضرت حوا جنت ته چې الله آدم علیہ السلام را کوس کو سریلانکا کې سرندیپ په وته مخ کې وي سریلانکا وته هلته یو غر دی رزمه کې رساته 9 کیلومتر 12 کیلومتر مزل دی وته برا او یو تیګه د پاغې د حضرت آدم علیہ السلام د خپې نه خلا پاغه ځای کوشه وي او دا گوتم بوت والا وې دا گوتم بوت د خپې نه خلا دا گوتم بوت دونه خپ اوس هغه څه شپږ شپږ نیم پټه نه خلا دومره خو دا گوتم بوت وجود نو نو قدم یې د وجود برابر اوس آدم علیہ السلام د خپې نه او حضرت حوا کوم ځای راکوزه شوه په جده کې وجودونه درې نیم ګزه پلنو زمونږ په ګزونو او دیرش ګزه وګدو زمونږ په ګزونو باندې او د جنت نه دواړه راکوز شو نو خدای ته به جړل الله ته جاړه او د الله نه سوال کا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین الله مونږ زیاتې وکړه کنه تا مونږ ته ونې نه بوټي مشوکو پاڼه مشوکو مونږ وشوکو پوه نه شو نو پوه نه شو الله ورته وی جنت کې وی تاسو په جنت کې اوسېږئ ولا تقرب هذه الشجره تا فتكون من الظالمين ګورې بوټي ګوتې بنوړې نو شیطان راغی قسمهما اني لكما لمن الناصحين هغه وته قسم وخوړه وی ګورې دې ته شجر الخلد شجرۃ الخلد وی کدا پاڼه مرو شو کوله خله کې واچوله همیشه به جنت کې او کدی ته نږدې نه شو ګورې وباسي به نه نه مونږ الله مې کړیو دوه ته قسم وخوړې زما دې دا الله په ذات قسم کې اشاره ته وی یہ قسم اخوڑ باس داغین دا خدای حکم یر شو چاوی چا یر شو قرآن وی فنسی ولم نجد له عزم یر شو دا قسم پلوم بیدا لی قسم اخوڑ کنا پلوم بیدا دا دی زمانی دا قسم و قسم خورو درو جن و قسم خو آغیر نوری دی خود خوب درو قسم زمانی قسم خدای زمانی قسم دا اللہ پتا یو میرا بانیو که دا خدای نوم په قسمونو کې مې استعمال دی دا هیر کې مکر او که سودا خرڅه چې قسم ونه خوري نبی علیہ السلام فرمایي وی قسم خو به د سودا خرڅه کې برکت به ختم شي ولې قسم څه ضرور دی چې د خدای نوم استا خدای نوم دومره سپک شو چې ته د پنځو روپو لپاره استعمالې الکه مړه دا په سودا دا په 500 روپیا کېلو نا پس سلوی خراکا زما دی قسم پا خدای وی چی پا پینده سلوی خو پا خپلا پرو تیرا نو پینزو رو پولا دی دا خدای نوم استعمال که دا خدای نوم دوم رتا تا کم زور اخکاری بس سوای ور ترورا پا پنزو خرسوم اخلی و اخلا کن اخلی ما اخلا قسم اونا ولی خوا اپو اختانا وی وی قسم دا خیلی خدای نبده سه ضرور قسم با علت نو دا دی زمانی خلق خوری قسم اونا او توبه باس په معمولی یو سیس قسم قسم زما په خدای په نوم قسم زما د خدای بیا را ترستو ټلیفون وګیره جی مونږ نه یو قسم شوی دی نو اوس بس کو یا راړو پې نه شو ما قسم مې وکړه الکه په حق نه جی په ناجایز مې کړی اوس بس کو ما غوټه دی والے د یمین غموس غوپه دی والے د په خدای په غضب او په قهر کې غوپه دی والے د په دوزخ کې سخت جرم او ګناه دی کړی دا مده قسم ونا لیک ځان زما رونو الله سره په ادب کې او ساده احترام کې او ساده ادب احترام ور ډیر کرتا یو سړی زوی ته وي بچي ورشه پلان کې له خو زمانو مته مال وای کنه وای او کدی و تر پلان ته مانه زمانو مرته مال پاري خپکی زمون بنو خلک چاندې کې لګیا زه به زمانو مستعمله داغه مدرسه دا چنده راکو داغه مدرسه تاسو ټولو ته منه مدرسه ته چنده غواړ دې په لري چنده ان شته دا ما ضرور مدرسه شتا اغه له مونږ چنده په کوڅو کې نه غواړ اغه له مونږ په سوزه کو کې چنده نه غواړ اغه له مونږ کسان نه ګرځو کچا ول راول مدرسه له خپخه کرا وینلا خیر او خلاص زه خپشم او خو زما نوم دې استعمال کړه خدای ظالمه چند ځان لغواړي زمانو مې استعمال زه خپه کېږم رښتیا وایي الله به خپه کېږي به نه خپه کېږي پنځو روپو لپاره خدای نوم استعمال ولې الله نوم استعمال نه هغه قسم وخوړه شیطان ورته زما دې قسم په خدای بوډې لګوتې اوسه الله وی فنسی ولم نجد له عزما تیره شوه
او په پخیر ا دینه او چې بوټی له ګوته یا وړې بدت لهما سوئاتهما بربن شو وتقفقا يخصفان عليهما من ورق الجنه ذاتي جنت پانی پزان پوری کول الله تعالی من حکما تلکما شجره تاسو تمانوی چې دا کونه بوټی باندې خوره زه اوس مکه تک وزګه اه بیتو ال الارض زه کو زګه اوس اه ال الارض زه اوس دا اوس باقی دلته گزاره نه کیږي ما وی چې بوټی له خپل خپله کې ما چوي اوس بس کوي د دې بوټی د خپل ما ولې باندې کړي وي دې بوټی کې داسې اثر دی چې اوس وخت تاسو له غم راځي جنت کې غم نشتا دې کې داسې اثر دی چې اوس برکوټ او دسمات درځي هغه تنظیم جنت کې نشتا دې کې داسې اثر دی چې له دسمات به درځي دې کې داسې اثر دی چې لاړې به خپل کې پیدا کیږي دې کې داسې اثر دی چې خوله به نه ځي بوئ به کوي د دې ټولو تنظیم جنت کې نشتا کو دېګه حضرت حوا جدا کې کو شو آدم علی السلام په سریلانکا کې او چې سین کل شو په تیارش پکې را کوشو الله تجاری ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين نو صبر او خاتن ی صبر او خاتن زری الله ته سجده ولګو دې مطلب چې ګین زمون دعا قبول ته را ختم شو چې لګر انا نور از یاتو شی وی بل مولا ګولا اغه عشق هم د خدای خوښ شو نو مونږ کې د ترکات کې دو سجده کې خو اس گرمی میں دیشتا دلتا جنت کی گرمی نے والی غم ہم دلتا راغ جنت کی غم نو او دسمات امراغ جنت کی نو بدبوئی مولی دا جنت کی بدبوئیم نو لوگی مولی دا جنت کی لوگم نو تندے اولی دا جنت کی تندم نو گبراہٹ او یرے مولی دا جنت کی گبراہٹ او یرم نو یوازش و بی بی او خز جنت کی وسرد دنیا خوشحالو سی زنو اس بسکی یو بالپسی گردی دا عرفات په میدان کې یو بل سره ملاقات وشو معرفت سمره به خوشاله بلکې سمره به خوشاله نه فرشتو الله تسوال وکړه یا الله مونږ له لګونې مقرا کې وګورو چې دا آدم او بی بی یو بل سره ملاویږي چې دا منظر ووینو دا منظر ووینو لکه حضرت یعقوب علیہ السلام او داغه بچی چې یوسف علیہ السلام سره ملاوی ده ډیره موده یوسف علیہ السلام کوي کېو ډیره موده د بادشاہ محل کې غلام او ډیره موده په جیل کې او بیا راغی الله بادشاہ کا وزیر دی بیا بادشاہ شو او بیا رونا او پلار ورته روان دي مصر ته راځي وي رونا روان دي یو لس کا سایو خو هغه سره دی بنیامین مور او پلار روان دي امور او پلار په سترګو مو پلار ډون دوډون و بيدت عينا هو هو كظيم په سترګو ډون دو ار وخت به يوسف پسې جلال يوسف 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 بچي ورته وي مړ بشه مړ بشه مړ بشه د څه کې ار وخت يوسف يوسف کې يوسف کو کوي کې د شرم خولل د صفته لګي وي قریبه ده چې الله به مو سره ملو کې انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ ولی زما په جڑا تنگے گی از خو چغی اللہ تواما اے بچو زما په چغو سرو او زما په سلگو ولی تنگے گی تاسو تا خو نوام چا تواما اللہ توی فستر گڑون دلتا یوسف علیہ السلام سر جنو ملاقاتو شو او وی پی جن چی انتا یوسف تو یوسف ہے او زی یوسف ہے ماں مونگ معاف کا مونگ تا سر غلطی کری دا ویدا سیو کے دا کمیس یو سے دما دا پلار پا مخ وروا چھو یا تی بسویرا جوڑ بش قافلہ را روان دا یوسف علیہ السلام رونو لے کمیس ور کری دے او ایور چھے اگی خو غلیل تلیو سو تا پتا وچی دا یوسف تے ال تا پی جنگلو اشوا یوسف علیہ السلام لے کمیس را پلار لروڑی نو پلار سوئی انی اجیدو لا اجد ريح يوسف لولا ان تفندون كما تا نا پویا ساده نه وای نو پما دا یوسف خوشبو لگی پما دا یوسف خوشبو لگی اکمیس نده معجزه وا اغیوی تلا انک لفی دلالک القدیم دا سکی و مغزلو سوچونو که پروتے چه کلا زیر والا راغی
او کمیسه ولا په مخ ورواچو فرتد د بصیر سترګه جوړ شي راځي وې زمې سرتا یعقوب علی السلام پیغمبر د پلان نوم اسحاق پیغمبر د نیکنوم ابراهیم پیغمبر د زوینوم یوسف پیغمبر سلور پیغمبران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی صفت کرے الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم سلور بہترین کرما و عزت خلق سوکتی یوسف دے یعقوب زے اد اسحاق زے اد ابراہیم زے علیہ السلام کی دیر آواز دی اس میں سرتا دیر مدفت دا یوسف علیہ السلام سر ملاقات کی گئی آغا یوسف کی رسول اللہ مبارک فرمائی نیم حسن اللہ ورکڑے ما چی اولی سونا حسن ورکڑے شوی دی نیم حسن مصر تا چل عالم قاہرے تا مرگروے یو بازار دی تنگ بازار نیر تنگ بازار لکا دلتا کی دمون پا پیخور کی چی دا کم بازار دی سنو میدے لکا دا پیخور کی دا تنگ نو پا خواچے اوپا کیلی شیفی تی خلصے دی اندر شیر نا مینا بازار اگے کی دا جامع اس کو نیم تری دا دیر سلویخ کالا مخکنے خبر دا اگے کی ریشی او پیتے او کپڑے او سپلے او دا دی زنانا او دا ٹون سامان پا کی خرسے گی دقا سے تنگ بازار دا امیلون نا او ریشی او جامع او دا زنانا او کپڑے او دا ریلوی رشی پا کے مرگروی دا بازار اگا بازار پزے جوڑ دے اس خلق نوے دے آغا دمانے کی زور دے دا آغا بازار ہو چکم بازار کی یوسف علیہ السلام خرش شوے دے آغا بازار یعنی آغا ندی دا آغی پزے جوڑ شوے دے دا آغا زے دے بس جدے حسین مطوی اغیر سے رخوا کے او جامع از حر قدا سے لگو دے مخامخ یو چوک تے غینا یو سائٹ تا نو خلقو بے یوسف خو بس شرم خوڑے دے ختم اگا کوئی تا کوئی نا بازار اگے کے خرص شو زلیخے واغش بیا جنجالو نا پیخ شو جیل تلال بیا راغی وزیر شو بیا بادشاہ شو یعقوب علیہ السلام دے وقتی بڑا دے سرا زامن و روان دے اس با ملاقات کی گی دا اسمان فرشتے وئی اللہ اجازت راکا چھے لڑ شو دا منظر خوبی نو کنا دا تماشا خوبی نو چی دا پلار دی زوی سر ملاوی گی یا یوسف سر او دا یوسف علیہ السلام دی پلار سر ملاوی گی چی دا بس سج سج تماشا بھائی دا لگو نیوی نو دا پلار بس ہوئی دا زوی بس ہوئی خوش آلینا جالی با کخان دی با او دا بس سنگ ہوئی دا تماشا لگو نیو کو اسمان فرشتی رب العالمین نے اجازت غواری دی ورل لو یو جیب منظرو ټول وزیران دی و ناشنا منظر چې هغه د وینا قابلم نه دی و چې ورل نو د قانون بداو چې سړی به ملاقات بکاو بادشاہ ته نو پس سر په سجده به کولا هغه زمانہ کې د تعظیم سجده جایز و وخر له سجدا پس مکه پرې وتل پلچی پلارو زوی و توی بابا ها دا تأویل رؤیای من قبلو زما خوب لیدلیو کنا یاد دیدی انی رأیتو احدا عشر کوکبن والشمس والقمر رأیتو هم لی ساجدین چیس نورا اس قومی یول استوری با دا ما تسجده کی دا غا تعبیر قد جعل رأو ربی حقا زالت عرش باندی اوخی جو زالت تر غالا باس او دا دیر خوش علینا حضرت یوسف و یعقوب یو بل سر جڑا کئی او بتخت شاہی کینا بابا کینا پا ما دا خود لوی احسان گور بیا دا خود شکر ادا کئی کوی نے رو وستم باندے نے رو وستم جیل نے وستم بات شیکلم تاسم باندے نا خار ترا وستے دا خود شکر الحمدللہ نو دل تک ہم حضرت حوا و حضرت آدم یو بل سر ملاقات کئی پا دنیا کے یو بل پسی گردی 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 عرفات میدان کے فرشتے اللہ تو اللہ ممتا او خواہ چی دا دوار ہوئی نو کنے جسنگ ملاقات کے اگا دا عرفات دا آدم و دا حوا یو زیوالے دا اللہ خوخش واغا نقشا نمونگ لے پا حج کے پرس پلا الحج و عرفا یو دیکھے گے بل اگیم
الله ته سوالونه وکړل د خدای شکر ادا که شکر الحمدلله چې دواړه دې سره یو ځای کړو او تب هم د عرفات په میدان کې د خدای شکر ادا که شکر دې خدای روغ صحت مال دولت دې راکړو دې میدان ته دې راوس. بعضې علما وایي بعضې علما لکه لږ اختلاف پکې شته چې قیامت پر ورځ حساب کتاب میدان به همدغه ځای نه به د حساب کتاب میدان د شپې به واپس راځي مزدلفې ته. ولې آدم او حوا خو هلته یو بل سره معرفت شو پېژنګلو شوه عرفات جوړ شو اوس یو بل سره هغه د ښځې خاوند چې خپل کم تعلقات یې به مزدلفه کې قایمېږي د شپې نو مزدلفې ته به راشي هم د خدای خوښه شوه نو طالب په حج کې کېښود ټول د عشق نو عاشقانه سفر زړه کې برې دا سوچي چې الله یو تا پیژنم بل څوک نه پیژنم ښځم پاتې بچیم پاتې لورم پاتې هر څه پاتې وطن هم پاتې تا له راغلی په ځان هم نه یم بوی دې رانه روانې تېره جمعه مې درته ویل بوی به ځي جامې هر څه به ببرې سر به ببرې ږیره به ببرې پروا مې نشته په سر هم نه یم سر تور به نور ته به ولاړې معرفات کې په خپو هم نه یمه پی بم بربنډې بھائی او لانگ برانه توی د کفن دو جامې چولی دی کمل شو مم دې کې بخا خېګا او چغې بتا ته ام لبیک اللهم لبیک خدای در ته حاضر یم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک دا وازونه وکم تا نه بغوالم بل چانه بنه غوالم تا ته بس سجده لګوم بل چاته بنه لګوم پیاده بم زم منڈی بابا ہم چکرے بیا بار اعظم خیر کے بیت اللہ لتا وے گمبا بیا بزم میں نہ آتا ستا رحمت تے بیت اللہ کی را پریوت ستا رحمت تے عرفات کی را پریوت ستا رحمتونو پس منڈی وام کا مزدلفہ کے گیر کلم ستا رحمتونو پس منڈی وام کا منا کیو شو ستا رحمتونو پس منڈی وام کا شیطانانو ویشتو سر ملو شو ستا رحمتونو پس منڈی وام کا صفا مروا کے ملو شی ستا رحمتونو لبیا زم میں نہ آتا بیا شیطانانو لم پروردگار دغا میں وسو باقی ستا اللہم ٹول بوزا اللہم ٹول بوزا او پر صحیح طریقہ کہ چل بس دکھا ہے علماء نے چل دکھے لگن دلس روپو یا اس علیہ کا دا ٹماٹر بلاس گاڑے جو تڑی دا بچو دا پارا نو تپوس کئی کہ نہ کئی اللہ کسا شیخ خرص کا ما سر خوی علیہ ذر روپے دی سا کاروبار پہ شروع شلو نہ تپوس کئی کدی یو لک روپیا د سرای او یو دکانو باسه شلو نه بتا پوس کې دکانو باسم کم دیو باسم د سو باسم لیکن د شپګو لک روپو حج کې او تپوس نه کی چې چا سکو لغه بزکم نو ار یو چې چا سکو لغه بزکم اس پته جوړ نه شي بادشاہ پدې خلکو احسان کو تجربه کولا وې حوض جوړ کو وېدا د پيو ډکې دل غواړم دا حول دا پیو ڈکو ڈکی دل غوارم ار سڑی با بیگال دا شپی دولس بجی رازی دا شپی دیکی با بلٹی پیڑی بس شاوی چیز ساروی دا ٹولو دی بخوا ساروی با یو یو بلٹی چی ٹول لوڑی دا حوض بڑکی وزیر و تاوی گورا دا پیدی قوم لا مت تالا بلتا وی نا وی دا کندا چلو کا دا یو پڑکی سوچ کردی دی چی مل دا ٹول کلی پیر اوڑی دا پکی بلٹی او بیا و سمن سپتے لگی اب وروانا ابلم سوچ کلی دی دا ټول کلی پیر اوڑی دبا بالتے او بیا اوسما سپتے پکی لگی پکی بور والو مجھے پے میرے اوڑی دی نوم خود چا سیم نلی کیو دش پے دولس بجیر بلم دا سوچو کو بلم سوچو کو ار یو بالتے دا بوڑ کلی دی او پکی اڑو لے دی بادشاہ جی سار راگے حوز ٹول دا بوڑ کو یو پوٹے پکی پینو ار یو دا سوچ کو جنور پیر اوڑی دا موبو ارے او وچ دور پیر اوڑی زو با اے سمتے جوڑا نہ چٹول دو بوڑا نو یو وی کی دے سکئی زبا کو بلو کی دے سکئی زبا کو بلو کی دے سکئی زبا کو بلو کی دے سکئی زبا کو بس تش لاڑ او تش را اے سمتے جوڑا نہ ش چل زکی تہاج صحیح طریقے سے رہا جو کے پدا سے طریقے سے رہا جو کے کہ زو عاشق ہیں اللہ پسے منڈے وا ان اللہ رحمت او اللہ برکت پسے